د فلمونو نساګرې تا تیلی ورکړ حیات تا هیلمن ډایر په تکلیف دی مور یړ دی ستا د وخت د یار خندوی مو مقصد دی ټوکې ټاکالې په ځون ځکه جوړوم نه ګل شته په پټي کې نه په پوله مات بنګړي نه ګل شته په پټي کې نه په پوله مات خوشحالۍ به ډېره دنګه شم چې وخت یې راځې له واده مخکې په ما پورې جامې هیلمن خپل واده کې ولې ژاړې دا غلطې فیصلې روانې دي جناب د مرګ مې ډېر مخ ته ودرېږي مورې نن مې ستا دعا ته ضرورت دی چم گاون کې د کیسې روانې دي ستا په حسن تبصرې روانې دي تو سروری تو پر جنو آزادۍ باندې لعنت شه سر سر تور بیلو پټې روانې دي تو پر جنو آزادۍ باندې لعنت شه سر سر تور بیلو پټې روانې دي پښتنو باندې ادې روانې دي نوې نوې تجربې روانې دي او کیسې لنډې که اوږدې روانې دي تتېدو په لور ډیوې روانې دي او موسیقي ده زمزمې روانې دي خوشحالي ده تماشې روانې دي او هیلمن خپل واده کې ولې ژاړې دا غلطې فیصلې روانې دي چاته کې څه وکړم د خپلې بربادۍ خدایا ما لیونۍ ګڼې ټول خلک د نړۍ خدایا د مور مې سر درد کوي وایي چې ګولۍ راوړه زما په جیب کې درک نشته د روپۍ خدایا یو ځل بیا د مور مې سر درد کوي وایي چې ګولۍ راوړه زما په جیب کې درک نشته د روپۍ خدایا یو ضرورت بل مجبوریت له ما نه لاس نه اخلي خیر دی ما وبخه که ځان مې کړو زم دی خدایا زبردست یو ضرورت بل مجبوریت له ما نه لاس نه اخلي خیر دی ما وبخه که ځان مې کړو زم دی خدایا د وخت پرغه غوندې د مرګ ژوند فیصله نه کوي که پرې کوی شي رانه پرېږدي کې مرۍ خدایا او په زندګۍ کې مو بیخي مثبت بدلون نه راځي زندګۍ کې مو زندګۍ کې مو بیخي مثبت بدلون نه راځي که اسرافیل پوکړه نو ښه به وي شپېلی په زندګۍ کې مو بیخي مثبت بدلون نه راځي که اسرافیل پوکړه نو ښه به وي شپېلی خدایا پیر هیلمن د ژوندون سختې تېروی شي په ځان سترګو کې اوښکې لیدی نشي د مورکۍ خدایا د یار خندوی مو مقصد دی ټوکې ټاکالې په ځون ځکه جوړوم د یار خندوی مو مقصد دی ټوکې ټاکالې په ځون ځکه جوړوم باران وریږي نیمه شپه ده ډان ډان اوبه وې لوړې دي د رووتمه او لکه تورو یار مې چې غېږي لکه د زر کې تل وخم خواته ورځمه ځان مې بغچا د هیلو نه وای تله کړي یا کاش زه وای خدای خپل کړی یا مې ته وای خپله کړي مانا مې ستا د نشتون هېڅ ترې واخیست که پوهېږې ما ځان ته په تودل مر ننډې وبله کړې مانا مې ستا د نشتون هېڅ ترې واخیست که پوهېږې ما ځان ته په تودل مر ننډې وبله کړې ګلا مې له تا نه کېږي چې لاړې ښه دې وکړل شاید ګلا مې له تا نه کېږي چې لاړې ښه دې وکړل شاید خدای مې وجود کې نور سا نه ومله کړي نادانه ده بیخي په مړه کېدو یې نه پوهېږي زما نادانه ده بیخي په مړه کېدو یې نه پوهېږي نادانه ده بیخي په مړه کېدو یې نه پوهېږي زما په زړه سکروټه داسې چا ده بله کړي واه حسنه واه ښایسته واه د سترګو نورانیته قسم دی زمانه د نیمایي په ګله کړي واه حسنه واه ښایسته واه د سترګو نورانیته قسم دی زمانه د نیمایي په ګله کړي وکاره
لکه مات آټ چې له هر ډابه یریږي هغې مې زندګي تر دغې ښه ژوبله کړې مننه قربان دومره سرچټي له موږه نه کېږي داسې زندګي له موږه نه کېږي او ټیک ده چې وګدار شولې منمه ده ستاسو بندګي له موږه نه کېږي او ته په خپل معیار ښه زه په خپل ښه یم دومه خیري له موږه نه کېږي ډېر ښه دی او ته په خپل معیار ښه زه په خپل ښه یم دومه خیري له موږه نه کېږي او وباسه دشمن له کوره وباسه دوی سره دوستي له موږه نه کېږي خلک خوشحالی ته په ډزو لمانځې دغسې مستي له موږه نه کېږي او پلار او ورور په ځان کې پړی اچوم بس وطن پروشي له موږه نه کېږي ما قرآن کریم زړه کې ساتلی دی کلش عربي له موږه نه کېږي زه غواړم وایي زه سال کمرم په دې دې مړ شمه دومره خاموشي له موږه نه کېږي مننه وایي نه عسکره او نه ملا ته ضرورت دی نه عسکر او نه ملا ته ضرورت دی دی ولس صرف الله ته ضرورت دی انقلاب دی مرګ مې ډېر مخ ته ودرېږي مورې نن مې ستا دعا ته ضرورت د زړه درد دی په سینه کې در سنبال کا خبره کوي د زړه درد دی په سینه کې در سنبال کا په زړه لاس کېږده زړه تنګون دی حالات ښه نه دي صاحبه نن مې بې حده یو چا ته ضرورت او په غوږو دروند یم ما ښه نه واورېدله تا څه وویلې تا ما ته ضرورت دی ضرورت دی په غوږو دروند یم ما ښه نه واورېدله ښه نه واورېدل تا څه وویلې تا ما ته ضرورت دی هو منمه دنیا ډکه له ښکلا ده وصال صرف تا ته ضرورت دی سروري صاحب ضرورتونه دي او ښه ډېر دي او د چا غمونه دي او ښه ډېر خیر دی که ته نه یې یوازې نه یم قاسې جامونه دي پیره ما ځان ته ترې بالغ جوړ کړی ستا تصویرونه دي دلته ثواب سره څوک رشته نه ساتي ټول ګناهونه دي او ښه ډېر دي څو هیله من خوشحالې دلی نه شي خراب نیتونه دي ښه ډېر دي چې دا سر ګل مې راوړی چاته و بیخي ورته د هغې مسکا ته دی په دې حال کې د اوس هم عکسونه ګورم په دې حال کې د اوس هم عکسونه ګورم هغه ګورم چې کوم ډېر رڼا ته دی زه دې نه ووینم تا خوشحال پرې خور که دا تنکای مخ دې څه سرې هوا ته دی په دې اړخ دې فاصله محسوسومه په دې اړخ دې فاصله محسوسومه ته راواوړه زړه مې دغې خوا ته دی د مینې په نشه کې ډوب خمار مازیګري د مینې په نشه کې ډوب خمار مازیګري په زړه مې راورېږي ستا د ښار مازیګري په زړه مې راورېږي ستا د ښار مازیګري د مینې په نشه کې ډوب خمار مازیګري مونږ ټول یاران غربت یو د یو بلا جدا کړي مونږ ټول یاران غربت یو د یو بلا جدا کړي مونږ تیر کړه په ارمان کې تار پتار مازیګري او مونږ تیر کړه په ارمان کې تار پتار مازیګري د مینې په نشه کې ډوب خمار مازیګري نه ګل شته په پټي کې نه په پوله مات بنګړي نه ګل شته په پټي کې نه په پوله مات بنګړي ویلې ورته څنګ شو د بهار مازیګري ویلې ورته څنګ شو د بهار مازیګري د مینې په نشه کې ډوب خمار مازیګري
مودی وشوی ابدا خو والله کمی هیریگی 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 د هغې لیونۍ سترګې پلار مازیګري د هغې لیونۍ سترګې پلار مازیګري او د مینې په نشه کې ډوب خمار مازیګري هی هی د مینې په نشه کې ډوب خمار مازیګري ګنګس یې کړم نشوا د سپین مخو تماشا وا بدن مې په لړزا شو څه د خورو ننداره وا ای ربا موږ ژوندون کړی ژوندون پوره کم هېڅ نه ژوندون زمونږ سو خو بس صرف جنازه زمونږ کلیوالې وې دوې خویندې وې سړیا د مشرۍ بدرنګه وه د کشرۍ خوږه وه چې دلته یې په سپینو خلکو تور شکونه وکړل نن ناست په میخانه کې و په لاس کې پیاله وه او مړه هم زه یم ورک هم زه یم خوږ هم زه یم خدایا غیارو راته جوړه سا عجیبه ډرامه وه خبر یې چې زه څنګه ښار ته لاړ وم صاحبه ترین بوی راټول شوی و په ښار کې تیاره وه د ظلم او وحشت اخري خط دی دلته ربا پارون یې ماشوم مړ و په ټټر یې سپاره وه د نجونو منځ کې ناسته وه څه ښکلې شاه زرګره لیکلې یې په لاس د جبر خیل ښکلې نامه وه ورته په قبر د ژړل کول که څه دې کول زما راتلو ته دې شمیرل کول که څه دې کول او دومره طاقت په ما کې نه و چې قابو شم پرې دومره طاقت په ما کې نه و چې قابو شم پرې بس دغه کتو کې دې وژل کول که څه دې پردیو خو دستانه مې ګیله غټه وه زه ژړېدمه تا خندل کول راته دې وکتل او بیا به چې په شا لاړلې لږې نخرې نور دې سیزل کول تا نشه پریښې وه کامرانه هلته ولې لاړې دا میخانه د دلته بیا دې څښل کول که څه دی یو مین ګلاب دومره تا ته اړ دی چې په تا باندې ژوندی بې له تا مړ دی او بلې څه وایې چې زه در باندې ګران یم بلې څه وایې چې زه در باندې ګران یم بلې څه وایې چې زه در باندې ګران یم ته بیا ووایه اواز دې لږ څه جړ دی